ور بیا شراغ لاس پرونه بندال نه جی به سره منګ دلته ناس یو د امن د سولې د ورولۍ د افغان د افغانستان د آبادی او د وطن دوستۍ خبرې کوو او د امید چې لمغې نه مخکې دومره خیسته خبره وکړه لکنه چې راځي چې د قران د نظر او د اغي د لارې منګ په دې وطن کې امن او سولې ته شراغلاس وي او نو ما ورته ویل چې کش کې منګ پویدلې ک منګ په غیبه نه واقعا پوي شو نو منګ به کلم یو بل نه وژنو منګ به کلم یو بل ته تکلیف ورنکو خه نو بل ته دې خبر تر اعظم چې اشپزخانی خواته زه بیا بیا زما او زکه چې نن دې د ترکاری کباب پخیر تاسو بده غوخ کباب ډیر خوړلې کنه د ترکاری کې هغه کباب چې دی هغه یلدا جان په اول ځل پخکړی دي نو زه به یلدا جان تم چې تاسو ماته راوړي چې منګې لګو خو تاسو زکه چې تاسو خپل اشپزی زده نو او وای چې یلدا جان واقعا ښه اشپزی کړی دا کنه دره توای چې تاسو پخپلا افغانستان خو تاسو وطن دی خوخه کنه نو بلم په دنیا کې داسې کم خار تاسو خوخیږي چې لار شي او چمپ کې خوخیږي احتیادر توایم افغانستان خوخیږي بس کله چې زما پلار په شهادت ورسېدو ما ته ډیر افرې راغلی چې تاسو وطن پرې دی راشي نو ما هیڅ وخت خپل مور نه پرېدم که افغانستان کې خدای مې روان دسي صلح و آرامي راشي نو هیڅ وخت دا وطن به زه پرې نه دم که خدای نه کده خدای نه کده حالات سیریس هم شي زه دا وطن نه پرېږدم دا زما خاورې ته دا زما مور سره لرم پنځه کاله سور وور چې په دې وطن کې او چې زمونږ هر افغان دا وطن تقریبا ترک نو تاسو چې هغه سخت ورځې دلته تیرې کړې دي د هغه خلکو سره چې هغه په هیڅ نه پوهېدل هغې زمونږ ډېر بدې ورځې وقت تیر کړه او زمونږ کور درې ځلې چوټ شوی ده په پکتیا کې یو ځل راکټ ولوېده زما پنځه خورګانې په یو ځای په شهادت ورسېد نو هغه وخت مونږ دا وطن نه ده پرېښی اوس خو بالکل نه پرېږدم او کوشش کوم چې حال یونو د سکان دپاره باید کار وکړو دلته هغې پاتې هم شي او نور هم باید راشي افغانستان ته مونږ تقریبا درې نیم لکه کور ټول افغانستان کې وو مګر متاسفانه اوس درې سوه دوه نیم سوه کور پاتې دي نو دا ډېر غټ ضربه دی هم حکومت ته هم مونږ ته هم وطن ته د افغانستان ټوله تجارت ټوله بزنس د آلونو د سه کلاس کې وو مګر متاسفانه اوس سم نشته دی او د خبرونه شروع کې مونږ دا خبره کوو خدا ستاسو چې ستاسو موجودګي په پارلمنت کې امید دغه یو امید مونږ ته راکوي چې زمونږ نور افغانان ورونه خویندې هم باید ستاسو تر څنګ ودرېږي او تر څو وکولای شو چې دغه یو غټه ضربه چې مونږ ته رارسېدلې چې زمونږ د ځنو افغانانو د ناپوهۍ یا د جاهلتوب په وجه باندې مونږ خپل دومره سیکرونه خویندې د لاسه ورکړه چې هغه بیرته مونږ راکه ورکه شو ښه دا راته وایي چې افغانی خوړو کې چې زیات خوښیږي افغانی خو معمولا د مونږ تاسو بینډۍ خي بینډۍ خورو پالک خورو کدوګکان دي نو شلغمې دي دا شونه د افغاني خوراک شوروا څنګه شوروا ده شوله ده شوله ده کروتی ده دا شونه دي چې همیشه هم اوسانه دي و هم خلک خوري معمولا د افغانستان ټوله خلک صحیح ډیر ښه ها نو درته وایي چې د افغانستان نامخده هنرمندان هم ډیر دي نو کوم یو هنرمند تاسو نه پښتنه ځکه چې تاسو هغه د وړکوال ناراضي نو د افغانستان افغاني هنرمندان اوري غوونه مو دي وخت درته وایم تر سوچ زه خپل چپ لاسو خلاص ما پی زندلې ز تجارت کې میزبان کړي نو اس وخت راته نه پیدا شوی چې زه هنرمند یو هنرمند سره کینم یا خبر یو کوم نه سندرې مو نه دی اوریدلې نه بالکل هغه څه چې وایي ټپ ټپال نو هغه اورو نور داسې ښه رښتیا درته وایم چې علاقه زمان نشته دی د دې لپاره چې ما باندې مخکې هم بوج ډېر او هوسم بوج را باندې ډېر دی نشم کولای چې ټوله شی زه ملامت نه یم ځکه چې هغه ماشوم چې هغه دولس کلن نه یي کې هغه شپې ورځې لیدلې لکه تا چې په ګردیز کې لیدلې دي هغه ملامت نه دی هغه کس هغه افغان نه ده ملامت چې هغه په غزنی کې او هغه افغان نه ده ملامت چې هغه درې واري کور چور شوی هغه خپلې پنځه خويندې په یو ځای باندې چې د لاس ورکړي هغه خپل پلار د لاس ورکړي او تاسو خبره چې په د کور د ټول ریسپانسبيليټي یا ذمہواري پینو هغه موږ دا ګیل نه کوي چې واقعا هغه به دومره وخت لري چې هغه بده ها درته وایستي چې د یلدا جان ما منتظر شما استم آماده است
آماده است بر شما دی بفرمایید ورشه چه آشپزخانی ته زبنګ یلدا جان کله کله زمانه ایرش به خبرو کی ندا بیا وای چه نجیب جان ما قزامت میکشم شما مهمان نمیگین کی یکم زره بخوره کی بر ما بگویا کی چی رقم پخته کردین بسیار خوش پخته شده است قواریش خو معلومه شکل چیز خوب است سیده او ز لیدونکو تاسو دا خبر وکم چې یقینا مونږ او تاسو که ژوند تیرول غواړو نو هغه دار چې د چازر زمونږ د وجه نه خاچې چا په مخ باندې مسکا راشي او واقعا زه بیا په ډیره خوشاله چې تاسو خبرونه ته راغلم نو واقعا تاسو ډیر تاسو مننه ډیر ښه راغلي خو دې کلک دالچینی ډیر کا دته خو نورم ډیری ها دالچینی باید واچو ډیر کم بسیار په خاطر از دالچینی استفاده نمی کنم که هوا گرم است اگه دای باز ما دالچینی استفاده کنم بسیاری مردم هم میال گلون درد هستن برای گلون چیزا با دالچینی د زمستان خنک بسیار خوب ولی دای معصوم دالچینی رو نه دالچینی خودش اندیبیتیک است هیچ تاوان نداره برای چربی خون شکر فشار بر تمام استفاده نمی کنم چرا میگم گلون درد کم استفاده کنیم خوب است نه دا چې دای ویل نو دا نن ما ته معلومات شو چې دالچینی اکثرا دا چای چې دمای دا اندیبیتیک دی خو دالچینی دا کلسترول شکر مرض لري نو مثلا هغه همیشه خورای شي چای دم کې لکه څنګه چې موږ شین چای دم بل بل څومره ښه بسیار خوب است څومره او بسیار خوب نه کم زره باید بعد از استفاده کنیم شکر خوب چیز بود ډیره زیاته مننه وکیل صاحب ډیره زیاته مننه مهرباني وکي او څنګه مچ مخ کې ویلې تاسو موجود کی په پارلیمنت کې زمونږ ته دغه امید راکړي چې موږ به نور ټول افغانان ځانونه اصلاح کړو او په انسانیت تبا اوله ترجیح ورکو او باید ټول مذهبونو ته ټول انسانانو ته احترام ولرو او دا زمونږ او تاسو په مذهب کې دا خبره راغلې ده چې باید ټول نه اول موږ ښه انسان شو هغه نه ورسته به نوري خبره صحیح ده او دغه دا کوته پنځه وخت چېږي او جګیږي په مصلی باندې دلته د محراب جوړ کړی او سانه یو انسان په تکلیفي د چا ژوند ته خطرې د چا ابرو ته خطرې او خفه یې زړه ازار کینو خدای وایي چې خپل حق تا ته بخم خود انسان حق چې تاسو ته ته انسان نه بخلای نه ده ته بخلای دغه خبره ده کنه دغه خبره ده بریالی اوسېږي کامیاب اوسېږي ډیره مننه راتک څخه دي شکر او اوس اخیره کې زه همیشه یو ناره وم افغانستان زنده باد دواړه وایو سیدا و نو شپم په خیر تل دی افغانستان افغانستان زنده باد افغانستان